زه دا کرافټ فریم زه دا نور چې څومره ټولز دي علاوه د پینټونو د لاندې بر چې څومره ټولز دي دا د پورټریټ ایډیټینګ سره ټچ دی. نو څنګه چونکې فوکس په ډیزاینینګ دی نو دا به زه پرېږدم نه، دا زه کوم خو زه ډایرکټ ټیکسټ ټول ته راځم. هغې مین وجه دا ده چې زه زیاتر تاسو د اوس نه ډیزاینینګ شروع کوئ او چې دا کورس ختمېږي چې تاسو کې څه ناڅه ډیزاینینګ سینس پیدا شوي. نو ګوره تاسو به وینئ چې کله موږ د انشاءالله د کورس ختم شي موږ ډیزاینینګ پروجیکټ شروع کړو تاسو وګورئ چې زموږ سره صرف ټیکسټ ټول دا ریکټینګلز مارکي ټول وغیره چې دي او داسې دا مو ټول زموږ به زیاتر دا استعمالیږي او نور به ستا ډیزاینینګ کریټیویټي یوز کېږي. دې شیزونه به ستا صرف فوټو ایډیټینګ کې استعمال نور د دې یوز نشته. صحیح ده. کراپینګ وغیره تاسو کو موبایل سره دته هغه دلته هم د دا کراپ ټول درواغسو پکچر دې سلیکټ او کراپ کنټر و دې ته ورکوټ شي. خو لکه زه لا په دې ټایم ځای کوم نو زه ډایرکټ ټیکسټ ټول ته راځم. نو ټیکسټ ټول دا ټي دی لکه ټیکسټ وغیره چې لیکل وی هارزنټل ټایپ ټول دی. صحیح ده. چې دا وکم تاسو ته به دا په خپله کې راشي هارزنټل ټایپ ټول چې دی شارټکټ ټي دی. ما هارزنټل ټایپ ټول راواغستو دا جست تاسو کلیک کوئ دا لوري اپسم سایټ دی تاسو په ګوګل سرچ کولی شئ. دا د هغې نه بای ډیفالټ سره ټیکسټ راولي. مې بي چې ته کنفیوز سره ټیکسټ ولیکم څه ونه لیکم نو دا ډیزاین لپاره یو سامپل دپاره ټیکسټ ورکړي. صحیح ده. خو که زه داسې لیکم دې باندې کلر نه دی اپلای نو تاسو واپس ټیکسټ ټول ته لاړ شئ. که ټیکسټ ټول ته نه ځئ دلته به وینډو ته راشئ. وینډو کې به راشئ کریکټر ته. نو ستا سره دا کریکټرز راغله. که دا ستاسو دلته نه وي خوښ دا کریکټر ته ونیسئ دلته راولئ او دا نور څه کې ډیلیټ کړئ. نو کریکټر رابار شو نو دا ټیکسټ ټول به ټیکسټ په سلیکټ کوي. ساري ټیکسټ دا لیر دی به لیس کې به ټیکسټ سلیکټ کوي. نو دلته دا کلر دی دې کلر به کلیک کوي او دا چې تاسو کوم رنګ تاړو دا بدل شي. نو بای ډیفالټ دا لوري اپ سم راولي. صحیح ده. دا جست تاسو پریکټس لپاره یا چې ډیزاینران کم سامپلز ټمپلیټس جوړوي او بیا آنلاین اپلوډ کوي تاسو چېرته هم سایټس وګورئ پای کې به زیات دا لوري لیکلي. صحیح ده. نو دا جست هغوی دپاره ایزینس که زه پیراګراف ډرا کوم که نه ګوره بای ډیفالټ په پیراګراف کې دومره ټیکسټ راشي. زه لږ سایز غټوم نه تاسو لیدی شئ بای ډیفالټ ته ټیکسټ میلاو شو نو دا تو هغه فوټوز ته یا په اباوټ اس سیکشن کې یا کنټیکټ اس وټ ایور یا ډیټیل ډسکرپشن یې پکې ته تاسو یوز کولی شئ. صحیح ده. باقي دا په ټیکسټ ټول باندې کار شروع کړو نو جست ټیکسټ ټول به راولي. دې کې ما کم راغسې هارزنټل ټایپ ټول نو که ته سنګل کلیک کې دی به سنټینس یا یو لاین سبق یې به ډرا کوي دا تاسو لیدی شئ. صحیح ده. که ستا پیراګراف په کاري نو پیراګراف ته پر چل کوئ تاسو واپس مې دا ډیلیټ کو سیده انټر به دا بکس دی ختم شي. که تاسو لیدل چې داسې بکس یې که نه دا ډیلیټ کېږي نه. صحیح ده. دا به انټر کوئ یا به ډبل کلیک کوئ. نو زه ډبل کلیک کوم او ډیلیټ بټن سمپلی ډیلیټ بټن هماغه ځي. صحیح ده. نو زه جست ټیکسټ ټایپ ټول رالم او جست کلیک کوم دا ټیکس زما سره رالو او اوکې مې کو. نو دې سایز څه دی ورکوټ دا تاسو سمپلی ما تاسو ته ویلي چې په مو ټول باندې موږ څه ریسایزینګ کولی شو. دا به جست د کارنر نه څه کم ډریګ کم او دا شان مې څه کم ریسایز کم. نو دا ما سره ټیکس شو. اوس د ټیکسټ فونټ سټایل چینج کې فونټ مې بي چې تاسو دې سره فیملیئر یې که چا ورډ ایکسل پاور پوینټ یوز کوي مایکروسافټ آفیس نو به یې که نه نو فونټ ان سمپل ورډز د ټیکسټ کم ډیزاین دی د هغې نیمینګ کنونشن څه دی فونټ دی. لکه فرض کړئ زه دا تاسو لږ کلیر کول غواړم مې بي که ویډیو لږ اوږد شي تاسو کلاس کې 20-25 کسان یې. صحیح ده. جست فار ایگزامپل نو هغې کې د هر یو کس رایټینګ سټایل څه جدای. نو که خیال دې کړی چې کلاس کې ستاسو سټوډنټانو لږ زیات یو بل سره وخوشي د یو کچات نه اتنا نه جست سمپل پوښتې م اتنا کچات نه را روان یې اوس خو فریپ کېجي او نرسري مونټسري شو د هغې نه تاسو را روان یې او 7-8 ته ورسئ نو بیا خلک کړی هر انسان یا هر سټوډنټ دا یو بل لیکل پیژني چې کاپي په کلاس کې ورکوي یا خلک یا دا د پلانکي کاپي ده یا د رایټینګ د پلانکي دی او ایون دا چې هغه ټیچر هم پیژني چې پردې اسایمنټ پردې هومورک ویسي هغه تا د غوږ نه نیسي او ټق در نو باسي چې دا پلانکي کاپي ده نو دومره هغه وپېژني. دغه شان چې دغه دا د پلانکي کاپي د دغې رایټینګ سټایل ته سوی فونټ وایي. نو دا لوري امپسم دا په کوم سټایل کې لیکل دا په ایریل کې. نو دې فونټ څه دی ایریل دی. که دې نه زه په آرټ سره ما تاسو ته په فسټ ټوټوریل مو کې ویلو چې آرټ ونیسئ او په دې جست کلیک کې دې نه کاپي اخیستلی کېږي. نو دې له زه ټیکسټ سټایل یا فونټ سټایل بدلوم دا ډیزاین والا بدلوم دې سوی فونټ والا بدلوم. نو دې وړې باندې څه دا سلیکټ پکې لیر په دې دا بره سلیکټ دی او دې دا لاندې کاپي دا کاپي ورسره واخیستلی شو. دا لاندې له زه څه کوم ټیکسټ سټایل بدلوم دلته سلیکټ کړه د دې نه تور ټیکسټ سټایل بدلولی شي. فرض کړه ما دا جست سلیکټ کړو. صحیح ده. دا زما سره سو ډفرنټ فونټ شو د برنس سانس دی که څه ما ته صحیح نه ښکاري یا زما چشمې نه دي په سترګو زما سترګې سوځي خو دا ویډیوز لازمي او دا جوړوم زما چشمې دکان کې پاتې شوي. نو دا څه دی لوریم اپسن دا بل دی او دا ایریل دی. صحیح ده.
نو اوس دا پراپرټیز جواب کوم چې ټول سمال او واړه راځي نو په دې ټول تاسو باندې کلیر کوم. نو سیده دا خو چې تاسو فونټ سټایل چینج کوئ دا دغې دپاره دي. بیا د دې نه فونټ ویټ چې دا ستاسو بولډ پکار دی، ستاسو لایټ پکار دی، ستاسو نارمل پکار دی، هغې دپاره څه دي دا دي. دا بولډ که دا ریګولر که ټکسټ ته ګورئ که تاسو چینج کوم بولډ کم یا اټالیک بولډ شو اټالیک شو نو دا سمپلی بلاک شو بولډ شو. دا به تاسو نه په خپله مده دي که چې څوک فیملیر یې ښه ده که نه نو دا تاسو یو ټرای کړئ تاسو مخامخ کاري. صحیح ده. دیز نه سایزینګ دی یعنې سایز تاسو کوټې کولی او غټولی شي. صحیح ده. او دلته پوټ کولی هم شي لکه تا ته 30 سایز درکړی د 30 پوټ کا. صحیح ده. او انټر یې کړه نو دا 30 سایز پوټ شو. صحیح شو. د دې نه علاوه که تاسو دا ګورو دا چې دی د دوو لاینز په منځ کې سپیسینګ دی که زموږ سره لاینز خو دوه نشته که یا تاسو دې چلو کوئ چې ټکسټ ټول والی دا هم کلیک کو زه لږ کټومه دا ټکسټ ما واغست نو زه واپس ټکسټ ټول ولم ټي شارټ کټ دی زه په دې کې کلیک کوم انټر بوم سیکنډ لاین ته به راشي هغه لیکل هسې ګډوډ لیکل کوم. ټیک شو. دا زما څه لیکل راغله. اوس د دې لاین سپیسینګ کمې سیوا کې دپاره څه دا یو دی نو جست دلته ګوره تاسو راشي دې کې ګورئ دا یعنې دا یو بل سره بیخي جان شو 11 خو دا تاسو ګوره دیز نه دا ایرو چې دلته کې دیز نه سایز هم غټولی شي ګوره ورته ټکسټ ورکوټې کېږي غټېږي او دیز نه بیا د لاین سپیسینګ چې سیوا کې ویډیو سیوا کېږي او چې کمې نو کمیږي. نو بای ډیفالټ تاسو 20-25 د ټکسټ په هغه په سټایل باندې ډیپینډ کوي او کمولی سیوا کولی هم شي د تاسو یې نه. نو دیز نه ان سمپل او د لاین سپیسینګ چې دی هغه څه کې سیوا کېږي او کمیږي. دوه لاین سپیسینګ چې دی کم هایټ سپیسینګ چې دی. ټیک شو. د دې ځینه بیا چې دی که نه ګوره دا یو خبر یاد وساتئ دا قیسې خو وروسته کوو دا دی زما سره ټکسټ چې کم ورټیکل تو ډسټرب کړي لکه دا چې تو دا ټکسټ دی دا تو نیسې که نه داسې خو دا غټېږي که نه په کم چې زړه فوټوشاپ دی کې ورسره به تو شپ نیسې چې دا غټې خو نیو فوټوشاپ کې دا خبره ختمه شوي نو چې دې له ډسټربنس بره هایټ ول سیوا کوم خو چې دا لکه لیفټ رایټ نه غټېږي صرف هایټ واز غټ شي نو بیا به تاسو کې شپ په ونیسو دا به داسې غټ کړي نو دا ټکسټ کم سټایل چې دی هغه ډسټرب کړي دا به چېرته هم نه کوئ. نو دا ما چې کم شپ ونیوله او داسې غټومه نو دا به ټکس سره څه کوئ نه کوئ. ما کنټرول زیډ واپس مې کو نو دا شیز هم د دې ټکس سره دا افیکټ کوي دا تاسو نه. صحیح ده. نو دا به چېرته هم نه کوئ او سیم زه که شفټ ونیسم دا دې طرفه داسې وغځوم د رایټ ویټ لحاظ سره یا لیفټ لحاظ سره. صحیح ده. نو دا هم نه دی پکار ځکه ټکسټ چې کم بیسک سټایل دی کم ډیزاین دی هغه ډسټرب کېږي. چېرته هم د ګرافکس امیجز فوټو سره ځکه چې هغې کم نیچرل لوک دی هغه ډسټرب کېږي او د ټکسټ سره هم دا چل نه کوئ. او بای ډیفالټ څنګه داسې غټېږي دغه شان غټولی شئ خو چېرته هم ډسټرب کوئ نه خپل ریشونه. صحیح ده. نو داسې دا هم دی لکه دې جن توکه دا ګوره ویټ لحاظ سره څه شو خو وغځېدل دا به د ټکسټ سره څه کوئ نه کوئ. بل دا ګوره دې کې دا ځینې شنو چې کمزوري دي دا ټکسټ ما سلیکټ کړو نو دی د دوی بیس لاین دا لاین تاسو نه د دې څه دی بیس لاین دی که ته دا یو پی پکې بره خېږي نو هغه بیس لاین دی دې نه به څه کېږي پی به بره وخېږي یا لاندې وخېږي شپ کې لاندې بوځي به ماینس وکړي په ځي نو دې نه څه کېږي بیس لاین. صحیح ده. زه په دې شنو ټایم نه لم تاسو ته مخامخ پته لګي او کلیر یې. صحیح ده. نو بیا راشي ما سره دا ټکسټ ټول مې په ډبل کلیک ساری نقص کوم سمپل سنګل کلیک باندې سلیکټ کوم دلته راشي دی څه کوي دغه شان لږ ویټ والا زیاتې لږ سپیسینګ زیاتې دا چې اټالیک کوي. ټیک شو. دا ټول ټکسټ کیپیټل کې ستاړي مطلب زموږ سره سمالي نارملي سنټینس کې ځي کیپیټلایز ایچ ورډ کې سي نو دا زما سره ټول دا ورډس چې د کوم الفابیټس چې دي ساري دا څنګه کیپیټل کوم جو جسټ باندې کلیک کوم دا زما سره شو کیپیټل شو. سیم که زه د ټکسټ والم که نه او زه څه چلو کوم زه راشم ما دې کې ما ایکس سکویر دا سوړ مې سکل ته مې کو x2 مې وزین دا 2 چې ایکس سکویر ته جوړ کوم نو زه به دا 2 چس په ټکسټ ټول باندې واپس ټکسټ ټول سلیکټ دی 2 مې سلیکټ کو او دلته رالم دا سکویر مې پسې و نو دا څه شو سکویر شو پاور تو رسېدو. صحیح ده. که دغه شان دا 2 دی زه بیس ته راولم دا 2 به سلیکم او داسې دا وپسې کوم لاندې به راشي که دې ټکس نه تو لاندې انډرلاین راولې دا به وي انډرلاین به شي او که انډرلاین ته ورانې سټرایک ورترو کې نو دا سټرایک ورته هغه ټکسټ باندې لاین وایي چې نوی ریټ بل دی او دغه سیل کې به تاسو دی دغه پې ډیلیشن لاین دی چې اوس دا نه دی ټکسټ شته خو دغه ډیلیټ دی مطلب اوس دا نه دی نیو ریټ سره بل څه ولیکه چې اوس دا ریټ دی. نو دا د ټکسټ سره څه وي ضروري کمې خبرې ټکسټ سره ټچ او کم چې اهم وي نو دا د ټکسټ سره خبرې. اوس دا یو پوینټ پاتې شو دا چې داسې چل کوي کورو دا دوه هغه دی ورډز دی یو لورم دی یو اپسم دی. زه اوس د هر لیټر دا یو لیټر دی پی بل دی اس بل دی یو بل دی ایم او دی سیم هیر دا ټول بیل لیټر دوی په منځ کې سپیسینګ پیدا کوم نه د پاره سو کې تاسو دا ټولز چې دی دا سپیسینګ پیدا کوي ګوروته هر لیټر په منځ کې. صحیح ده. نو دا څه کوي دا د هر لیټر په منځ کې سپیسینګ پیدا کوي سیوا کېږي او کمیږي.
په ټیکس باندې به دې ته ټایپوګرافي وي په ډیزاینینګ کنسیپټ کې ټایپوګرافي باندې به زه بیل لیکچر علم چې ټیکس فونټ په څنګه سلیکټ کوو د دې ډیزاین به څنګه خوند کوي سیده په کنټرول پلس ماینس باندې دا زه څه کوم ورکوټه کې غټي کې دا دې سره راولم نو دې له به خوند لوک څنګه پیدا کوو دا ټول ټایپوګرافي کلاسز به نو بیا به انشاءالله پای کې تاسو سره کوم خو چې تاسو جست دومره چې تاسو ټیکس وپېژنئ ټیکس څنګه دی او ټیکس کار څنګه کوي څنګه کوي که څنګه نه کوي نو دا خو سو فار زم سره سو د ټیکسټ خبرې وي صحیح ده اوس راځو پیراګراف ته دا زه ډیلیټ کوم زه ټیکسټ بیا لم او سمپلی سي ډریګ کوم زما سره پیراګراف جوړ شي نو دا ما کو صحیح شو او د ټیکسټ واپس سایز کوم لږ غټوم 2 دی دا ولګ 2 نه مې کو او دینه واپس کنټرول سی کاپی مو واغسته دلته رالم انټر مې او کنټرول وی بل کاپی مې تو واغسته صحیح شو خو دې خو راځم دینه یو کاپی دلته انټر بلون چې لګ لاندې شي دا شو بیا راځم دا لیر سلیکټ دی له کلر سره کوم تور کوم چې سور لګ پسترګو بدلېږي نو دا ما سره ټیکسټ رالو صحیح ده اوس پیراګراف لا راشي نو دلته ګوره دا کریکټر دی پیراګراف نشته دا موږ پیراګراف سره ډیلینګ کوم وینډو ته لاړ شو سبو پیراګراف دا راشه پیراګراف دا دی نو دا پیراګراف هم زونی سم دلته به دی په دې فرنچ دوانه یو ځای کریکټر پیراګراف ته سکم سویچ کیږم چینج کیږم نو اوس پیراګراف ته ګورئ کنه دا ما سره لیفټ طرف ته ټیکسټ دی الاین دی زین چې سنټر الاین شي نو دا چې تاسو کوي که ورډ چا یوز کړی ته به دا ډېر ایزي نو دا ټیکسټ وګوره سنټر کې الاین شو که زه یم چې رایټ طرف ته الاین لیفټ طرف ته دی نه اردو لیکلي نو دا هغه رایټ الاین شو دې طرف نه یې نیغ په نیغ دی لیفټ طرف ته ګډوډ شو که واپس زه لیفټ ته کم لیفټ طرف ته بیخي نیغ شو الاین شو په سب بندي وشو په قطار کې شو رایټ طرف ته ګډوډ دي که ته اوس وایې چې دواړو طرف ته صحیح شي هغه دا جسټیفای دی دا تاسو وینئ نو دواړو طرف ته څه شو جسټیفای شو که ته اوس بیا وایې چې دا یو دی پکې رایټ طرف دی دا که لاست لاین دی که نه دا اوس ګډوډ دی که نه دا ته صحیح کې نو بیا دا یاد ساتي دا یو ټریک دی نو دا به ته دا یو لاین به صرف اخري سلیکټ کې صحیح ده او دا به صرف لیفټ الاین کې دا وینئ نو انګلیش پیراګراف بکس یا څه چې ډیزاین کوي هغه داسې نو پیراګراف دپاره دا دی بیا یې یو غونډ پیراګراف شپ کې نو دا هغه پیراګراف سره دی داسې نه کېږي ته به پیراګراف سره کې لیر مې سلیکټ کړو زه که اوس هم کومه نو تاسو ته ګورئ دا غونډې دا سپیس پاتې شو یو پیراګراف له سپیس ورکړئ دا خپل دا ټیکس کم بکس چې دی دا ټیکس غونډ بکس دی چې نه دا تاسو وینئ دا بکس دی نو دې نه سره دونه سپیس یې واغېستو که زه لږ دې دا ځای سلیکټ کړم نور یې بوځم داسې نو نه نور زیاتېږي دا تاسو وینئ نو بیا ته د رایټ طرف نه هم هغسې دا رایټ هغه دی که ته زه وایم هغه د رایټ طرف نه هم ته بکس میلاویږي ټیک ته نو دا چل کوي که ته زه واپس کنټرول زیډ وایم که ته اولنۍ لاین مو کې دا ګوره اولنۍ لاین د هر پیراګراف داسې کېږي مو کېږي که غونډ پیراګراف مو کې نو سمپلی په ټیکسټ یې سلیکټ کوه او دا د ساري نو دا غونډ پیراګراف یې لاندې ته نه مو کې یو پیراګراف بوځي نو دا دغه شان غونډ ټیکسټ سلیکټ کوو مو کوئ په دې کې څونه سشته نه د هایپنټیشن چې کوم دا آن دی ځکه دا راځي د لاندې ګوره هغه چې لاین چې ختمېږي د لاین هایپنټیشن هغه کوم چې کله به یو ورډس ختمېږي موږ نور ځای را سره نه په کاپی کې نو موږ دلته دا ټکي وکړو هغه نور سپیلنګ چې به مو یا کم لیټر میسنګ به موږ دلته ولیکل نو دې ته هایپنټیشن وایي نو دا هایپنټیشن که پې آن ساتي ټیک تک آپ کې پې بیا پې آپ کا دا ما سلیکټ کړو دا مې پې څه کړو آپ کو نو خیال دې کړی هغه ټکي په خپله لاندې لاړل نو هایپنټیشن دغه کنسیپټ ایډیپسنګ دا چې دلته دی اوس دې ګورو هایپنټیشن آن کړم نو هغه آی سی دلته پاتې شو او هغه ایډیپ هغلته پاتې شو دا تاسو انګلیسي د پیسلیسز دا دي ګوره ابتدا دلته هایپن لګېدلی اس آی اس دلته راغلی که زه هایپن آپ کړم دا ټول به واپس یې دلته لاندې پسې راغله نو په ټیکسټ کې آی هوپ چې نور به څه نه دغه سمپلی خبرې وي تاسو به دې کنفیوز کېږئ مخ ما جست دې دپاره واغوستو چې تاسو لږ ټچ د ډیزاینینګ سره دلته ټیکسټ کوو سبا واپسې دا ریکټینګلز وکړو نو بیا دا ډیزاین کې ډېر زیات یوز کېږي نو چونګه ډیزاین بیسک سټارټ کړو که نه نو ټولز به ورسره ورو کوو نو تاسو ول کېدای شي ټاسک هم در کوم تاسو به ورسره هغه هم کوئ نو چې یوه نیمه دوه میاشتې کېږي موږ ورته هو فوټوشاپ سره د ډیزاینینګ سینس په هم زموږ جنریټ شوی ډیولپ شوی وي جوړ شوی وي نو بیا موږ ورو ورو دغه شان خوځو نو بیا ستاسو ډیزاین انګلیش هم ورسره الحمدلله انشاءالله چې هغه به شوی وي ښه شوی وي او دغه شان ډیزاینینګ هم ستاسو ښه شوی نو بیا موږ څه کوو فریلانسینګ ته جمپ کړو نو آی هوپ چې تاسو به دا ویډیو ټیوټوریل خوښ شوی که ستاسو ذهن کې څنګه هم کوېسچن وي تاسو کایندلی کمنټس کې تپوس کولی شئ که نه زه په نیکسټ ویډیو جوړوم بل هغه دې کې به ستاسو نه څه کنسیپټ کلیر شي که څه کوېسچنز تاسو کمنټس کې وکړئ زه به په کمنټ سیکشن ګورم نو زه به بیا نیکسټ ویډیو په هغې باندې هم جوړه کړم نو ستاسو کوېسچن به نور هم کلیر شي او ټول به نور هم ستاسو ته کلیر شي